تغییر نه کیږي. ایدا پر مثال علما د بلاغت ذکر کوي یو سړیو هغه واده کړو اتفاق را نغه چې را نغه دوله طلاق ورکړ هغه بل سختن سره نکاح وکړ بیا چې کوم دی دا واقع د طلاق په وړي کې راغلی و او بیا جمعو د دې په ته ضرورت شو نو داراله د غزور خاون کرا پای غواړي او تی به سیف زیات اللبنا په وړي کې د پای برباد کړو خبره خلال ته وړي کې طلاق واقع شوی دی. اوس دا یو عربو کې محاوره ده چړیو کار مخ کې پخپل پریدي او بیا طلب کوي او تی به سیف زیات اللبنا. اوس که مذکر سره خطاب کوي مزیاتی وای که مؤنث سره کوي مزیاتی وای که تذکیر سره مزیاتی وای که جمع بعض زیاتی وای دا امثال ہے کہ تغییر نکیږي دلته تشبیه شي د مورد د مثل د مضرب د مثل د مضرب د مثل د مورد د مثل سره چې کوم مورد کې مستعمل شو په مضرب کې مستعمل کې دا معنا خود دلته جوړیږي نه ځکه مراد د مثل نه مثل مصطلحه نه د مراد د مثل نه د دې حالت ته او د دې چې کوم دی دا صفت ته. دا منافقان چې کوم دي دیم چې کله بعض آیاتونه د وعدی د ثواب راشي نو دی تلګرنا وشي نو چې کله د وعید ذکر راشي نو بیا دی پتیار کې پاتې شي وترو فی ظلمات الله یبصرون د پتیرو کې ظلمات الله جمع راوړلا کله چې هغه رڼا د شن لرشي اول پرنا کې بیا رڼا لرشي نو دا ډیر تیاری بیا د دې مثال د ظلمات یو ظلمت دا غشپی وی یو ظلمت درنا د توپ او دوباره بل ظلمت چې کوم دی راشي ځکه الله ظلمات جمع راوړه لا یبصرون فیها شیئا بیا دی پدی کې څه شی ویني نه. دا غړومبني قسم منافقان دي. نمبر اول نمبر 1 منافقان چې دی قابل د هدایت لپاره نه دي صم بکم عمي فهم لا يرجعون دی کان دي او دی چاړاګان دي او دی راند دي. دام تشبیه بلیغه ده هم صم اثر کو هم کا صمن دی پشان د کڼو دي دی پشان د چاړاګانو دي دی پشان د ړندو دي. سم جمع د اسم دا بکم جمع د ابکم دا عمون جمع د اعما دا دی کان دی حق اورینا دی چاړاګان دی په حق خلنه خوځي دی ړاند دی حق وینینا هم لا يرجعون پس دینه واپس کیږي من الضلالتی د دلالت نه هدایت ته دی واپس کیږي نه ولی ځکه دی په نفاق کې کلک شوی دی. دا اول نمبر منافقان دي چې دی قابل د پار د هدایت نه دي. اوس الله تعالی د دویم قسم منافقانو چې هغه کې امید د هدایت چې کوم دی دا شته دی دی متردد غن لدی متحیر دی کله مینه پیدا شي کله نفرت پیدا شي. الله د هغې دپاره دویم قسم مثال ذکر کوي او کسیبن او مثلهم کمثل ذوی سیبن دلته بیا عبارت تقدیر دی یا مثل د دی پشان د مثل د صاحبانو د باران دی. سیب پاسل کې سیوب دی دا د صاب یسوب نه دی معنا ینزلو او دا اصل کې بیا وو یا شیا پیا که مدغم شنو سیب شو لکه سید پاسل کې سیوید دی دام دا قبیله نشو ادي تذکر چې نو ينزل من الفوق الى تحت دا د پورته نه خطر ادي ځکه دې تسیب وایي من السماء چې د اسمان نه ای صحابه د وریاض نه فيه ظلمات پدې کې تیری وي یو تیار د شپې وي یو تیار چې کوم دې د وریاض وي یو تیار د باران وي درې تیری پدې کوزي شي. ورعد او رعد اراد یا صوت د ملائکه دې یا خود ملائکه ده التبیا د صوت رعد او د رعد ملائکه چې کوم ورځ باندې مقرر ده او برق او برق جابری خنا ده مفسرین بعضی وی چې دا دغه غ صوت دی چې ورځ په یو خابل خواکی لکه جارو باندې څه یو خابل خواکی دا تریم پکې ده ارادم پکې ده برقم پکې ده. ا تری چې کوم دي ا تری د کفر دي او برق چې کوم ده اگر نه د هدایت او رات چې کوم ده غ وعیدونه دي نو دی په دې دوه حالتو مې کې متردد دي. یجنا صابعهم دی ګرځي ګوت خپلې مراد دا صابون انامل دی ټوله ګوت وکه نه نوځي دا مبالغه ده دومره کوشش کوي چې ټوله ګوت بګینه نه باسي معنا اناملهم سرونه د ګوتو فی اذان پوغلو خپلو کې من السواق د وجد یری د تندرنا من اجل خوف السوائق د یری د تسوای ګمر ساقیدا
تند اسمانی اور ولراشي شیت په اوس ودی حذر الموت د وجری د مرګ دی غوګونو کې ګوتی ورکی چې اسنه د آیاتونه دا وورو امن ایمان را نوړو ا د دې ایمان خو پشان د مرګ دی دی وجنه دی غون ګوتی ورننه باسي چې دا مونږ غوانه ورو ولو محیط بالکافرین الله حاتکون کرے په کافرانو باندې علما وقدرتا په اعتبار د علم سره او په اعتبار د قدرت سره اوس الله تعالی د مثال تکمیل ذکر کړي یکاد البرق یخطف ابصارهم قریب د برق چې واخلي نظرونه د دې بعض وخت ناصافي نظر په تیز رڼا باندې ولګي نو نظر خرابوي دی وجنه تیز رڼا وخت سترګې پټول په کال چول رڼا کوي سترګې پټې کا قریب د برق چې هغه چې کوم دینو په تلوار والی ابصار د دی یعنی نظر د ابصارو د دی کلمہ دعا لهم هر وخت دی ته روخانتیو کی او چې کوم دی دغه برق ممشن د زید تو مفعول محذوف دی مشو فيه دی روان شي فی ذوه پرنا د دی برق کې دا غلی چې د خوشاله او خبر راشي ایمان تمینه پیدا شي و اذا ازلم علیهم دی متارا شي غبرتنه پټ شي نو قام دی پزې پټو ټپو باندې ودرېږي د کبیا تحریم ولو شاء الله رب سمهم وابصارهم خدای اراده لرلوي نو بولو به د دې وګونه یعنی اسما د دې قوت سامه به تیوړو بالکل وکړه کړیو وابصارهم او چې کوم دی ابصارهم او نظر به امتناع غسه وړاندې کړیو ظاهری ان کل شیء قدیر الله پرمان قادر دی بعد مقدورات د الله نه اذهاب د سمع دی اذهاب د بصر دی دی که الله دو قسم منافقان ذکر کو اول نمبر قابل د پار د هدایت نه دی دا دویم نمبر لنگ متحر متردد دی یہ قابل پار د ہدایت دی دور د پار اللہ تعالی دو مثال ادا ذکر کر اس مقصود د مثال نہ توضیح ممثلی کہ ممثل حقیری مثال بحقیر ذکر کرے کہ ممثل دائمی مثال بعظیم ذکر کرے اللہ پا قرآن کے پخر سر مثال ذکرے حمل التورات محملہ کا مثل حمار يحمل اسفارا التدخر مثال ذکر کرے کل چکم دے پا زباب سر مثال ذکر کی کل مثال پا ماشی سر ذکر کی کل مثال پا کل مسرو کا مسئلہ القلب پس پی سر مثال ذکر کی بعد یہ ناپوی خلق بویل کہ اللہ پاک دا حقیر سلسلہ ذکر کی ماشی ذکر کی سپے ذکر کی مجھ ذکر کی دا حقیر والا ذکر کی دیوئی گنی مثال کے مما عظمت دا ممثل تا گورے ممثل عظمت تا دی کے نشی کتے دا ممثل تطبیق تا کتے شی کہ ممثل عظیم من کل عظیمینی او دا حقیر دا پارا مثال حقیر راوڑی او دا عظیم دا پارا مثال چے کم نے عظیم راوڑی لکا مقصود دا مثال نا توجیہ دا ممثل دا او دا حقیر ممثل توجیہ پا حقیر مثال لا دی دا عظیم ممثل توجیہ پا عظیم مثال باندے را دی کہ دا عظیم دا پارا حقیر راوڑی حقیر دا پارا عظیم راوڑی او قلبی موضوع دے بیا دا دوار وضاحت پہ نرازی دا مصلحت تے کہ مثال دا ممثل سرا دا چکم نے مطابق ہوئی نون وایا دریم رکو شروع کی گی دا سورہ بقرہ نا دا دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے اللہ پاک دری قسمہ بنی آدم ذکر کر ظاہرن و باطنن کافران ظاہرن و باطنن مومنان او منافقین مزبزب پمابین دا ایمان او دا کفر کی دلتا اللہ تعالی بیان فرمائی دا خطاب عامہ او بیان دے اصلاح دی دے پا تذکیر بے آلاء اللہ سر بذکر النعم النفسیت والآفاقیت اللہ نفسی نعمم ذکر کئی پا دی مخلوق بانے او آفاقی بیرونی نعم دوم اللہ تعالی ذکر کئی دا ما قبل سرا دا دی ربط او ما قبل سرا دا دی مناسبت کان فی ما قبل بیان المنافقین وبيان التقسيم فيهم وبيان التفرقة بين القسمين
أن القسم الثاني قابل للإصلاح لأنه في حال التردد بخلاف القسم الأول. وها هنا بيان إصلاحهم بالتذكير بآلاء الله بذكر النعم النفسية والآفاقية. نفسی نعم اللہ ذکر کی، آفاقی نعم دوم اللہ تعالی ذکر کی. ددیر کو خلاصہ التذکیر بآلاء اللہ لإصلاح القسم الثانی من المنافقین. تذکیر دا اللہ پہ انعامات سرا دا پار دا اصلاح دا قسم ثانی دا منافقانو، و بیان بعض دلائل التوحید، اور بیان دا بعض دلائل دا توحید دے فی صورت الانعامات، پر صورت دا انعاماتو کی، کہ بعضی سیزونا آدھا اللہ تعالیٰ دا انعاماتو پر شکل کی دی، اور دا حقی دا پار اللہ دلائل توحید ذکر کئی، و بیان نعمت روحانیت، اور بیان دے روحانی نعمت تے آسدے چا قرآن دے. یو ظاہری نعمتو ندی، وجود دے، حواس دے، رزق دے، ماکولات، مشروبات، مسکونات، ملبوسات، دا ظاہری چکم دے جسدی نعمتو ندی. یو روحانی نعمت تے آسدے چا قرآن کریم دے، اور روحانی نعمت تے اگر دا روح دا پار چکم نے دا غذا دا دے کے دا قرآن عظیم دا غی دا اعجاز بیان ہم راغلے دے چے دے راشدن کے دے بینو بالغ حد الاعجاز، قرآن حد اعجاز ترسید لے دے. ذکر علماء دا بلاغت ہوئی ولہا طرفانی، دا بلاغت تا پارا دو طرف دی، یو اعلا دے یو ما قربو من الاعلا دے، یو اعلا تنزدید یو اعلا اوچت دے، وقلاہما من الاعجاز، دا دوار دا اعجاز ندی. نو پدی کی بیان دا اعجاز قرآن دے، اور بیان دا غنعمت روحانی دے، و بیان شبہتن، اور دا کافرانو دے و شبہی جواب دا ہم پکی ذکر دے. دا دا دی رکو خلاصہ دا التذکیر بآلاء اللہ، دا خدای پہ انعامات بانی پنور کول لإصلاح القسم الثانی من المنافقین، دا پاد اصلاح دا دویم قسم دا منافقین نام، و بیان بعض دلائل توحید فی صورت الانعامات، بیان دا بدلائل توحید دے و صورت دا انعاماتو کی، و بیان نعمت روحانیتن، اور بیان دا نعمت روحانی دے چا بیان سرے چا قرآن پاک دے، و بیان اعجاز القرآن الکریم، اور بیان دا اعجاز قرآن کریم دے بینو معجز بلیغ فصیح. قرآن معجز کتاب دے، بلیغ کتاب دے، فصیح کتاب دے، اور دے چکم دینو بالغ دے حد دے اعجاز تا، دے اعجاز حد تا دے رسید لے دے. ذکر صلی اللہ فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم. دا خطاب عام شو پس دا خصوصی چکم دینو اقسامنا. اے خلقو عام خطاب کے ایھا الناس راجی، وی دا خطاب اہل مکہ تا دے، دکا اہل مکہ پہ ایمان مشرف نو، عموماً تر اتم کال عزت پورے یا الذین آمنوا راشی من دا خطاب اہل مدینہ تی. اے خلقو اعبدوا ربکم، عبادتو کے درب ستاسو. اعبدو دا عبادت نہ دے، عبادت مانا معلوم شوئدہ تزلل غایت تزلل، کم مالی عبادت تے کبدنی دے کمرکب دے، دا خاد دا مانا دیا کنابدو دا، دا مانا دا لا الہ الا اللہ دا. ربکم کی دیتا اشارت تے کہ علت دا عبادت تے اشارت تے. عبادتو کہتا درب لأنہو ربکم، لکہ دا استاسو رب دے، ہر کل چی رب شو لیق دا عبادتم ربی بل سوک نہیں. الذی خلقکم دا دا انعامات و ذکر دے، ہسی رب چی تاسو پیدا کردے. دا الذین دا معلوم شلا چی اطلاق دا مبہمات و پاللہ بانے صحیح دے. بعض خلق وائی عقائدو والا کے چی اطلاق دا مبہمات و پاللہ صحیح نہ دے، لیکن دا خدای نمون توقیفی دی، آگا بوائی چی کم راغلی دی. دلتا الذی خلقکم دا صفت دا رب شو اور دا مبہم دے. خدا اللی خلقکم خاص پا اللہ پورے دے، خالق گواہ اللہ دے بل سگن دے. نو اطلاع با اللہ بان صحیح دے، قرآن پا دی گواہ دے. والشمس و دحاها والاذا تلاها ونفس وما سواها
ما سواها څوک دی؟ الله تعالی دی. او دا چې کوم دی دا ونفس ما سواها فالمفجورها وتقواها، نو معلوم چې اطلاق د مبهمات په دا په حیثیت د نوم باندې نه دی، دا د الله نوم دی، خو د دې مصداق الله دی. الذي خلقکم، هغه خدای چې تاسو پیدا کړی دی. والذین من قبلکم، عطف دې په ضمیر د کوم باندې، او هغه کسان چې من قبلکم په خاص تاسو نه دي. صد پارا لعلکم